ځوانانو سر لخکر را روان دے سکندر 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 یو پختون نو یو سنگر را روان دے سکندر را روان دے سکندر ټول پختون په بدلې دودې ټول اولس په غونډې دودې ټول پختون په بدلې دودې ټول اولس په غونډې دودې دا بوتان برا نړیږي لوی افغان په ویښې دودې نوې ژوند نوې سحر را روان دی سکندر پوینو کې ګلاب دے پناما د انقلاب دے تا پوینو کې ګلاب دے پناما د انقلاب دے د ځوانانو سرمایه دا سورې سورې د آفتاب دے لکه کور او لکه ور روان دے سکندر روان دے سکندر روان دے سکندر د شهید د کور آواز دے د نرانو دا انداز دے د شهید د کور آواز دے د نرانو دا انداز دے د منزل په لوري تګ دے د ظلمو د جوش آغاز دے دا میدان او دا منظر را روان دے سکندر را روان دے سکندر را روان دے سکندر سکندر را روان دے سکندر دا پټکی او څادرونه د غیرت علامتونه او څادرونه د غیرت علامتونه لوپټی دی بیرغونه لکه ځانې کتارونه السلام علیکم د قومي وطن پارټۍ ملګرو تاسو ته خو به پته وي چې په شیرپاو کې په 120 ویلج کونسلو کې نن دا میټینګونه وشول خو د قومي وطن پارټۍ چې کوم اپوزیشن خلک دی چې هغې کوم اپوزیشن دی هغوی ته به دا انفارمیشن ورکوم چې موږ نن قومي وطن پارټۍ 40 میټینګ په شیرپاو کې په ټول شیرپاو کې موږ چنډ په چنډ وګرځېدو د قومي وطن پارټۍ چې کوم اپوزیشن موږ یو کس پیدا نه کړو او انشاءالله چې دغه شان به دا پارټۍ په مخ په وړاندې ځي او کامیابی به تر د قومي وطن پارټۍ انشاءالله د ځوانانو سر لخکر را روان دی سکندر.